د مینې زور دی چرته چرته رسولای بایم سالار صاحب د مینې زور دی چرته چرته رسولای بایم آواز براکه خو ډیر لري درنه تلای بایم زبرداست د چپ خلینا سره او باسم خو زبرداست د چپ خلینا سره او باسم خو په داسې وخت کې چې د ژوند بلا خړلې وای دنیا ویني چې د چاله ونه کړای ما زه خو سنو وایم چې تاله ونه کړای ما قسم دې نن بیا په سترګو کې سلام کړی دی قسم دې زه خو نن بیا له ونه کړای ما چې د خیرې را تکول هیڅ پروا مې نه و نن دې په خلا باندې دعا له ونه کړای ما ظلم کوا خود خپل حدا اړه خو یې ما ظلم کا وخو د خپل حدا اړه وخو یې مزړه را له خو کو بی خیر را چا وخو یې ما او مینا مې کړي دا سکو پر خو مې نه ده کړي مینا مې کړي دا سکو پر خو مې نه ده کړي یو بک خوراک د ژوند دشت کې ورکو خو مې ما بیا دې بشا را تراو کتل او دې خندل چې مینا نه کوي جذبې را پاره خو یې ما او مال زړم ما ته ما ډیر انتظار کړی دی مال زړم ما ته ما ډیر انتظار کړی دی کمخت پټ کو یک فیر اړو خو یې ما